አቡ ዳቢ ኔቸር ስታክ ቶልሚለክስ ባለራን ከማቻዋል ገወንዶ ይወንዱሮ ነይ ማቲ ከሪ ለከ ፈለም ሱሙ ማቲ ከሪ ዲ ፋልባት ፈክሪ ፋወል ሰርክ ሆቶል ህዋድዋል ታ ሰላሙ ነውኔ ከህሌ ወዳን ዲኩም ፈዘል ሀቅ ፋሩቂ ማዲ አፍጋኒስታን ዲ ሚሊቱም ሎብጋራይ ባግላን ወላይት ፕልኹሚ ወለስዋሌ ወሲዱን ካይ زدکړې مې تر دوه لسم ټولګي پورې کړې دي او غوښتل مې چې لوړې زدکړې هم وکړم خو د کرکټ سره د ډېرې علاقې له وجې نه او د نه ټایم پیدا کېدو له وجې نه ما ونه شوی کولی چې لوړې زدکړې ترسره کړم او په راتلونکي کې انشاءالله غواړم چې لوړې زدکړې هم ترسره کړم کله چې د افغانستان د نولس کلنو ملي ټیم په نړیوال جام او په ایشیا کپ کې لوبېده نو ما چې کله خپل امزولي لیدل او دا لوبغاړي مې کتل نو ما خپل د کرکټ جذبه ما کې پیدا شي زم یو وخت کې د افغانستان لپاره په نولس کلنو ملي ټیم کې ولوبېږم بیا د افغانستان په تا په لویه سطحه یعنې په نېشنل ټیم کې هم ولوبېږم له دې وجې نه ما ډېره زیاته مینه پیدا شوه زما په نظر تجارتي کرکټ لږ اساني وي د یو ملک نمایندګۍ په نسبت ځکه که ته یو تجارتي لیګ کې لوبېږې نو هغه صرف ته یوازې د ځان نمایندګي کوي او که د ملک لپاره لوبېږي نو پوره ملک نمایندګي کوي په دې کې به لږ توفیر وي اکثریت انسان ته ښه پرفارمنس او بد پرفارمنس دا تر ډېره وخت پورې یادي خو ما یو چې انډر 17 کې زه لوبېدم په خوست کې میچونه وو نو هغه کې ما اته اوره کړې وه اته مې اوډ کړې وه هیټریک مې هم کړی هغه به تر ډېره ما یاد انشاءالله ابو دابي میچل سټارک افغاني بارنۍ سره نه کېږي ارے اچھی یہ غلط معلوم نہ تھا چکر لا پارا خوخی کی خمی انگلینڈ اولا لی دلائی میں نظر او غوارم چی انگلینڈ تلار سمدہ میں خوخی گی زک چی ما یخ موسم خوخی گی نگارا اول دو اپناران جیسن رای او گربز دو دریم نمبر لیوینگسٹن او چلورم نمبر ویرات کولی پینزم ایم ایس دونی شپاگم محمد نبی وم بین سٹوک اتم راشد خان نهم نهم هردیک پانڈیا او لسم میچل سٹار کے او لسم شعیب اختر ٹول ملکس بالران کے واچول تا خو یار ټول دنیا ته پته شہزاد محمدی خکو راشد خان لري او خ موټر ما نظر ما چن دل امام نبی خ موټر لري زما ریکای بیا م بغلان کې نه پری دی دکور نړیوالې سیالۍ یاره هند غوره دي یو ورځنۍ زما لپاره دواړه دام دواړه نه متحل ښه ده نه آیفون ګاونډیو به هم دومره نه یې ماتې کړې لکه خپلې هم څومره ماتې کړې دي خو البته په کرکټ کې او کرکټ نه بغیر یې ګاونډیو به هم ور ماتې کړي انشاءالله امید مې شته نه وویلی سمونه نه دواړو کې ځکه چې دومره زیات نه ممانعت کړی او نه دومره زیات سپورټ کړی یم په اول سر کې ځکه دوی فوکس دا و چې د نه یو ښه انجینر یا یو ښه ډاکټر یو ته ښه تعلیم یافته کس جوړ شي ځکه چې هغوی ته د کرکټ باره کې دومره معلومات نه وو چې دی به د افغانستان لپاره دغسې یو سټیج کې لوبېږي له دې وجې نه لږ کرکټ سره جوړ لوم ښوونځي نه زه یو خاطره هم لرم ښه خاطره ده که بده ده خو دا یو ورځ ډېر وږی سوم مکتب کې وم بیا د معلم لی باندې نه پریښودلی موږ د مکتب دیوالونه ټیټ ټیټ وو او دا موږ مکتب د سرک سره سریخ وو په دې ټیم کې دغه مدیر هم کور ته روان ده ما چې څنګه دیوالونه ټوپ کړو چې هلته مدیر مخې ته مې را ټوپ کړو هلته راته ولاړ وای آفرین مې ډېرې زارې ورته وکړې چې پلار ته مې ونه وایې ما داسې موقع نه ده برابره سي چې هغې سره مرسته وکړو موږ کور کې نفوس ماشاءالله ډېر زیات ده ما ته موقع نه راکوي په لومړي ځل چې کله ما پیسې وګټلې هغه منکلی کې یو ګروپ علاقان راغونډ شوي وو د هغې ته یو جوزا میاشت وایي چې د قانون په لیونۍ میاشت نوم ایښی ده هغې کې خلک ډېر زیات کارونه یې نیالونه یې د هغې خو یې موږ مرګرم یو ګروپ جوړ کړی او زه دومره تکړه نو نیال ګروپ دا شولې چې نیال کوي دا تاسو ته پته اول شولې بزغلی راباسي بیا نیال کوي خو دې کې ما هم ځان شریک کړه د هلته ما کار وکړ یعنې 1000 روپۍ وګټلې هغه بیا 1000 روپۍ مې بیا داسې بېکاره شي باندې مصرف کړي موبایل مې ځان ته پی اخیسته ما پیغام به خصوصا د کرکټ لوبغاړي د هغه لوبغاړي چې ځوانان دي او ځان کې انرژي ویني ځان کې استعداد ویني هغوی د خپل کوشش وکړي او هېڅکله د خپل همت له لاسه نه ورکوي لرې نه ده چې تاسو ټول به یو وخت کې د افغانستان لپاره لوبېږي.